نن به موږ چپټر 7 سٹارټ کوو او چپټر 7 زموږ سره د پراپرټیز اینڈ بیهیویر لایټ. په دې چپټر کې موږ وایو چې د رڼا خصوصیات سری او د دې طرز عمل څه دی. انټروډکشن کې دې زموږ سره وایي you may have experienced that when you are in a completely dark room you cannot see anything, and when you switch on lights you can see things. Why? It is because we cannot see things without light. How light make it possible to see things. دوی په انټروډکشن کې دی وایي چې کله تاسو په یو تیاره کمره کې نو تاسو ته سیس په نظر نه راځي، او چې کله تاسو لایټ ولګوئ نو تاسو ته په نظر راتله شروع شي. دا څه وجه ده او داسې ولې کیږي؟ نو د دې په باره کې موږ په دې چپټر کې بحث کوو او د خبرې جواب وکړو. زموږ سره د luminous and non-luminous objects. اوس وایو چې یاره luminous objects او non-luminous objects زموږ سره کم دي. نو in the above example you have learned that a light source is needed which give the light to make things visible to you. غره په اگزامپل کې موږ ویل چې تاسو ته د رڼا ضرورت دي چې تاسو سسیز وینئ، چې رڼا نه نو تاسو څه شی نشئ لیدئ، ویزیبل کیږي درته. نو لایټ از ا فارم اف انرژي، او دا موږ ته معلومه ده چې زموږ سره لایټ رڼا د انرژي یو فارم دی، شکل دی، which come to us from different natural and artificial resources. او دا لایټ موږ ته د قدرتي سیزونو نه راتلی شي او artificial چې انسان جوړ کړي د هغې نه راتلی شي. قدرتي زموږ سره نور دی، او انسان چې جوړ کړي هغه زموږ سره بلب دی، بیټري ده، دا زموږ څه دي؟ artificial sources دي. Sun is the largest natural resources of light. اوس نور زموږ سره د دنیا د ټولو نه غټ او قدرتي ذریعہ د رڼا. It emits lights and makes things visible. د دې نه رڼا راوځي او دا رڼا موږ ته څه کوي؟ سیزونه په نظر باندې راولي. Star also emit light. دا ستوري چې کوم دي دا هم زموږ سره رڼا د دې نه خارجيږي، emit کیږي. Such objects which emit light، هغه object چې د هغې نه رڼا خارجيږي are luminous objects. هغې ته موږ luminous object وایو. Electric bulb, neon tube, candle, torch are luminous object and artificial source of light. اوس زموږ سره artificial چې انسان جوړ کړي هغه څیزونه هم دي چې زموږ سره رڼا خارجي او هغې ته موږ luminous object وایو. په هغې کې زموږ سره electric bulb دی، د بجلی بلب دی، دا neon tubes دي، د رنګارنګ رڼاګانې چې جوړوي دغه ټیوب دي، کینډل دي، او زموږ سره بیټریانې دي. دا چې کوم دي دا artificial دي، انسان جوړ کړي، او دا هم luminous object دي چې د دې نه رڼا خارجيږي. The object that do not emit or give off light are called non-luminous object. اوس هغه شیزونه چې هغه خپل رڼا نشي خارجولی یا پکې رڼا نه وي هغې ته موږ څه وایو؟ non-luminous objects. Non-luminous object can only be seen when light fall on them. Non-luminous object زموږ سره به هله ښکاري چې کله په دې باندې رڼا لګي، چې کله پې رڼا نه لګي نو دا به زموږ سره په نظر نه راځي. This is why we cannot see them if there is no light. دغه وجه را چې که چېرته رڼا نه وي نو زموږ سره دا بیا په نظر نه راځي، لکه موږ چې څنګه تیارې کمرې مثال ورکړو. دوه یو نان لیومینس سبجیکټس و، یو زموږ سره لیومینس سبجیکټس و. نان لیومینس هغه دي چې د هغې رڼا نه وي، د هغې نه رڼا نه خارجېږي. لیومینس سبجیکټس هغه دي چې د هغې رڼا وي او د هغې نه رڼا خارجېږي، هغې ته موږ لیومینس وایو. اوس لیومینس سبجیکټ زموږ سره ارټیفیشل هم دي او نیچرل هم دي. یو دا چې قدرتي د الله د طرفه جوړ کړی شوي دي، یو دا چې انسان جوړ کړي دي. نو الله تعالی چې کوم د دنیا د ټولو نه غټ سورس د رڼا جوړ کړی دی هغه نور دی، او انسان بیټریانې جوړې کړي دي، مومبتۍ جوړې کړي دي، دا زموږ سره څه دي؟ ارټیفیشل سورس دي. پوینټ ټو فاونډر. اوس وایي از مون ا لیومینس object or not. دوی دا تپوس کړی دی چې دا سپوږمۍ چې کوم ده دا زموږ سره لیومینس object دی که نه دی، د دې پوښتنه یې کړې ده. نو سپوږمۍ زموږ سره لیومینس object نه دی. دا ولې لیومینس object نه دی؟ حالانکه موږ ته د شپې چې کله نور نه وي او سپوږمۍ وي نو موږ ته رڼا راکوي که نه راکوي، خو د دې مسله دا ده چې د دې دا رڼا خپله نه وي، دا د نور رڼا موږ ته رالیږي، دې باندې نور لګي او هغه رڼا موږ ته ځمکې ته دښکوي. خپله رڼا د سپوږمۍ نشته، نو چې د کوم څیز خپله رڼا نه وي نو هغې ته بیا موږ څه وایو؟ نان لیومینس وایو. when thunder occur، وایي کله چې دا بریښ وشي thunder. lightning is seen before thunder sound.
نو د دې بریښ د رڼاګانې موږ وینو او اواز موږ ته ډېر لیټ راځي. نو دا ولې داسې کېږي؟ It is because the light travel much faster than sound. دا ځکه ده چې دا بریښ او اواز په یو ټیم جوړیږي، خو دا رڼا موږ ځکه زرینو چې د رڼا سپیډ ډېر تیز دی، دا ډېر په تیزۍ سره زموږ سترګو ته رارسي، او د اواز دا سپیډ چې کوم دی دا سلو دی په نسبت د رڼا، نو دا موږ ته لږ ساعت وروسته رارسي. اوس یو درې قسمه آبجکټ دي، دا موږ وایو یو ته اوپیک وایي چې د هغې نه رڼا بالکل نه وځي، یو زموږ سره ټرانسلوکنټ دی چې د هغې نه نیمه رڼا وځي، پوره رڼا ترې نه وځي، او یو ټرانسپیرنټ آبجکټ دی چې د هغې نه رڼا آر پار تلی شي. دا یو اکټیویټي کړه د 7.1 اکټیویټي ده، په دې کې مټیریل نیډډ د کوم اجزا ضرورت دی، بک دی، پلاسټک شیټ دی، بیکر دی، وایټ پیپر دی، کاربن دی، گلاس دی، ووډن پیس دی، بټر پیپر، ویکس، کارډبورډ دی، ټیشو پیپر دی، پلاسټک گلاس دی. دا یو څو څیزونه دي، وایي دا تاسو راوالی، په دې باندې موږ څه کوو؟ یو ایکسپریمنټ کوو، اکټیویټي کوو. پروسیجر طریقې څه ده؟ نو یوز سن از ا سورس اف لایټ، وایي داسې وکړئ چې نور به زموږ سره د رڼا یو ذریعه وګرځو. هولډ ون آبجیکټ ایټ ا ټایم، یو آبجیکټ د رڼا ته نیسئ د نور ته ان یور هینډ، په خپل لاس کې، ان سی تھرو اټ، او کوشش کوئ چې د دې نه تاسو آر پار وګورئ. ډو دس with all the objects one by one. دا څومره څیزونه دا نومونه چې موږ یاد کړل دا د دې ټولو څه دغه شان چل وکړئ چې نور ته یې نیسئ او آر پار ته ګورئ. Record your observation for optical property of each object in the following table. نو تاسو دا وګورئ چې د دې د observation به تاسو وکړئ. ځینې object به تاسو وینئ چې د هغې نه به تاسو آر پار کتی شئ، ځینې object به داسې چې د هغې نه به تاسو معمولی کتی شي، صفا کتل به ترې نه کېږي، یو ځینې آبجکټ به داسې چې د هغې نه بیخي تاسو اخوا دېخوا کتی نه شئ. په دې ټیبل کې داسې وکړئ چې کوم څیز هم راغستی، کوم آبجکټ هم راغستی، د هغې نوم به ولیکئ. که وایي کین سی کلیرلی تھرو اټ، که دغه څیز نه تاسو صفا اخوا کتی شو، آر پار دې ته صفا کتی شو، نو دلته به څه وکړي؟ ټیک مارک به وکړي. که نه دې شو کتی نو بیا به کراس نشان وکړي. کین ناټ سی کلیرلی تھرو اټ، که دې څیز کې تاسو لیده کتلی شو، صفا لیدل کتل دې پکې نه شو کولی، خړ خړو، نو بیا به څه وکړي؟ دلته به ټیک وکړي. او که مثال په طور یا دې صفا کتی شو او یا مکمل نشو کتی، نو بیا به دلته کراس وکړي. په آخر کې وایي کین ناټ سی تھرو اټ اټ آل، خو که د دې څیز څه تا ته اخوا مکمل لیده نشو کولی، نو څه به وکړو؟ بیا به دلته ټیک نشان وکړو. لکه مثال په طور موږ دلته رالو، دا ووډن پیس رالو، لرګی دی، لرګی چې ته ونیسې دلته به ووډن پیس ولیکو. د دې نه موږ اخوا څه کولی شو؟ کین سی کلیرلی تھرو اټ، موږ ته بل طرف ته مکمل کتی نه شو که نو دا به څه وکړو؟ کراس نشان به وکړو، د لرګي نه څوک اخوا کتی نه شي. کین ناټ سی کلیرلی تھرو اټ، او په دې کې موږ ډېر صفا لیده که اخوا ته صحیح نو خو ډېر صفا نه وي، نو دا هم نه کېږي، لرګي نه هغه خړ لیده هم نه کېږي، اخوا دا هم کراس کړو. کین ناټ سی تھرو اټ اټ آل، وایي د دې نه موږ بیخي څه نه شول دی، دا خبره صحیح ده د وډاګي، دا به څه وکړو؟ ټیک مارک به وکړو. اوس داسې کوو چې دا ټیشو پیپر رالو، نو دلته به ټیشو پیپر ولیکو. کین سی کلیرلی تھرو اټ، د دې نه موږ تېر چاپېره صفا لیده کولی شو، نو موږ وایو چې نه، د ټیشو پیپر نه موږ صفا لیده نه شو کولی. کین ناټ سی کلیرلی تھرو اټ، د دې نه موږ لیده کولی شو خو بیخي صفا لیده نه شو کولی، دا خبره صحیح ده، ټیشو پیپر نه سړی اخوا لیده کولی شي خو ډېر صفا لیده نه شي کولی، نو دا به څه وکړو؟ ټیک مارک به وکړو. او کین ناټ سی تھرو اټ آل، د ټیشو پیپر نه اخوا موږ لیده نه شو کولی، نو دا خبره هم غلطه ده، معمولی لیده کتی سړی کولی شي. دا به دا بل تاسو هم په خپله پکې یو ډکئ. اوس راځو فرام دس اکټیویټي، د دې اکټیویټي نه موږ دا خبره اخذ کو. وی کنکلوډډ دیټ دیر آر 3 ټایپس اف آبجیکټ آن د بیسس اف اپټیکل پراپرټیز. د لیدو کې تو په مناسبت سره موږ څه کوو؟ د یو څیزونه موږ په 3 حصو کې تقسیمولی شو، په 3 قسمونو کې موږ تقسیمولی شو. اف یو کین ناټ سی تھرو اټ، که ته د یو آبجیکټ نه د یو څیز نه آر پار نشي کته کولی، ان آبجیکټ دین د object is opaque. نو دغه object ته موږ څه وایو؟ opaque ورته وایو. because opaque material do not allow light to pass through them. وجه دا ده چې opaque material د سیری چې دا د رڼا ته اجازت نه ورکوي چې د نه آر پار پاس شي. دیوال شو، لرګی شو، دا زموږ سره د مثالونه دي. if you can clearly see through the object then the object is transparent. که چېرته ته د object نه بل طرف ته صفا لیده کولی شي، آر پار ته صفا لیده کولی شي، نو دې آبجکټ ته بیا موږ څه وایو؟ ټرانسپیرنټ آبجکټ ورته وایو. ټرانسپیرنټ مټیریل لیټ آلموسټ آل د لایټ ټو پاس تھرو دیم.
ټرانسپیرنٹ مټیریل داسې کوي چې دا د رڼا ته اجازه ورکوي چې دا ټوله رڼا تقریبا د دې نه پاس شي. This is why we can see through transparent material clearly. دغه وجه را چې موږ د ټرانسپیرنٹ مټیریل نه آر پار په اسانه لیدلی شو. لکه شیشه کې تاسو د یو ځای نه بل ځای د شیشه مخې ته کېږئ، د شیشې نه اخوا چې تاسو کوم څه دي هغه لیدلی شئ که نه، نو د شیشه زموږ سره ټرانسپیرنټ دی. If you cannot clearly see through the object and the object is translucent. اوس یو object دی د هغې نه ته لیده کولی شي خو خړ لیده ترې کولی شي، نه صفای او نه داسې چې مکمل ترې نشي لیده کولی، نو دې object ته موږ څه وایو؟ دغه translucent object وایو. مسله دا چې دا ځلې لایټ پرېږدي چې پاس شي ته او ځلې لایټ واپس موږ ته راوګرځي او په هغې باندې څه کېږي، بیا موږ ته دا پوره صفا مټیریل نه ښکاري. دا داسې کوي چې ځینې یا لایټ د دې نه پاس شي، ځینې لایټ د واپس وتمبوي، نو موږ ته هغه object د دې نه اخوا صفا نه ښکاري. How does light travel? Let us investigate how light travel. اوس داسې کوو چې دا لایټ څنګه ټریول کوي، سفر کوي. د دې لپاره بلې یو اکټیویټي دی وکړله. مټیریل نیډډ، زموږ سره کم مټیریل پکار دي، نو 2 cards پکار دي، 2 کارډونه به راوالو of same size with holes in the center، او د هغې په منځ کې موږ څه وکړو؟ سوري وکړو. 1 card without the hole، او یو کارډ به داسې راوالو چې د هغې به صحیح په منځ کې سوری نه وي. To be used as a screen، دا دې دپاره چې بطور سکرین یې موږ استعمال کړو. فلیکلی دا رنګداره خټه نه وي، دې ته فلیکلی وایي. کوم چې د موږ سره خټه میلاویږي ماشومان یې دغه کوي، دې ته فلیکلی وایي. ټارچ یا بلب، یا رڼا دغه راوالی بلب وکوي او یا زموږ سره بیټري راوالی. دا مټیریل نیډډ دي. پروسیجر طریقه کار یې دا دی چې لاین آف کارډز آن ټیبل by fixing them with the help of فلیکلی. دا کومه خټه چې دا دغه راوالی تاسو او د دې په مدد سره دا کارډونه په یو ټیبل باندې څه وکئ؟ فکس کوئ، ویې لګوئ په ټیبل باندې. وړوکې تصویر یې ورکړلی داسې دې شانتې. place screen at one end and turn on the torch. دا سکرین چې کوم د بطور سکرین چې کوم کارډ استعمالو نو هغه څه وکئ؟ یو طرف ته ولګوئ او د دې مخالف طرف ته څه وکئ؟ and turn on the light یا torch on the first card place at the other end. اوس په دې بل طرف باندې چې کله د سکرین مخالف طرف ته چې کوم کارډ تاسو لګولي، 2 کارډونه د هغې باندې څه وکړئ؟ اولني کارډ باندې یا ورته بلب ولګوئ او یا ورته بیټري ولګوئ. what did you observe؟ نو تاسو څه نتیجه اخذ کړه؟ why light rays has reached to the screen. نو دا د دې بیټري د رڼا د سکرین ته ولې رسېدله؟ بطور سکرین چې موږ کوم کارډ استعمالو هغې ته ولې رسېدله؟ لکه دلته تاسو بیټري ولګوله، دا رڼا به هغه مخامخ ته یو سکرین معمولي غوندې کې دا غوټ ښکاري، دې ته ولې رسېدله؟ move the middle card slightly off. اوس دا منځنی کارډ چې کوم دی داسې معمولي غوندې کې بره چوت کوي. does light ray reach to the screen now؟ اوس تاسو څه خیال دی چې دا رڼا به د سکرین ته رسي که نه؟ وایي او ولې؟ د رڼا به سکرین ته نه رسي ځکه چې دا د دې سوري په ترو رڼا تله، نو که دا چې ته لږ بره کړي نو رڼا به دې کارډ باندې لګي او دې کارډ نه به خوا نه ځي. په اونلي لیکچر کې دا پوره او نور ټاپک به موږ په بل لیکچر کې ډسکس کوو. والسلام.